السلام علیکم ګران اوریدونکو، په دې هیله چې رک روغ به یاست. یو ځل بیا هم ستاسې په درنه حضور کې د لنډو کیسو په لړ کې له یو بلې لنډې کیسې سره حاضر شوم، په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ. هندارې ته ولاړه وه، مخې را واړه وه، هی کای نه نه وایي زه به څنګه پوه شوی وم چې دومره ښکلی یم. بیا په کلاس وخندل، ما ورته کړل هنداره دروغ وایي، تا کې هیڅ ځای د اخیستو نشته په ځان مینې. خوا کې مې کېناسته، که هنداره دروغ وایي ستا زړه خو به دروغ نه وایي. که هنداره نه وایي هم ستا په سترګو کې به مې خپل تصویر لیدلی و. په ځان مینه نه یم، غوښتل مې ودې غږوم، خفه ښکاري. ما وویل پلار دې شپږ لکه روپۍ غواړي، دا پیسې خو په کلي کې نه موندل کیږي، باید له ملکه پسې ورک شم. هغې په لوړ آواز وخندل، په بالښت یې کلک ووهلم. تا نو څه فکر کړی و؟ د ملک لور مفته ده، سیف الملک غوندې به د اوسپنو بوټونه راپسې زاړه کړي. ما حیران ور وکتل، ته رښتیا وایې زما لریتوب زغملی شي؟ هغې بالاخت په غېږ کې نیولی و، زنه یې پرې لګولې وه. لږ اوږده سکوت نه وروسته مسکی شو، په تبسم یې سر مثبت وخوځاوه او له خونې ووته. څو دقیقې وروسته راننوته، ستا د خوښې چای مې درته جوړ کړي. ودرېدم، زه باید لاړ شم چای نسخم. مخې ته مې ودرېده، هی ما څومره په خوارۍ درته چای جوړ کړه او ته داسې ځې؟ هېڅ مې ونه ویل، له خوا یې تېر شوم، دروازه مې پسې کلکه ووهله. یوه اونۍ وروسته مې په کلي کې له ټولو خدای پاماني وکړه، یوازې د خسر کور ته ورنغلم. شپږ کاله مې پردي ملک کې تېر شوي و. د کورنۍ له خوا مې کله یو نیمه خط راته، یو ځل مې مور یوه کیسټ رالیکلې وه، په هغه کې یې په ژړا ویلې وه، کاشکې مې د جانان لور درته کړې نه وای، له ملک یې ورک کړې. زړه کې مې شک ولوېد، ښایي زه یې نه خوښېدم، د تره زوی یې ښکلې ځواني لري، هغه به یې خوښ و. د وخت په تېرېدو سره مې مینه په عقدې او کرکې بدلې ده، تر دې چې یو وخت مې احساس کړل نوره مینه نه ورسره لرم او کرکه مې ترې کېږي. وروسته له اوه کالو مزدورۍ کلي ته راستون شوم، ږیره کې مې یو نیم سپین پیدا شوي وه. د خسر کور ته ورغلم، ډنګره شوي وه، د سر ویښتان یې تر ما زیات سپین شوي وه، زړه معلومېده. همدا چې خونه کې یوازې وموندم، غېږ کې یې ټینګ ونیولم. سلګیو یې وجود ریږداوه، خو ژر غلی شو او خپلې اوښکې په داسې انداز پاکې کړې چې زما پام نه شي، او بیا یې په هماغه پخواني تبسم راته وویل، هی ته خو سم سپین ګیره شوی. ما هیڅ ونه ویله، د هغې په اړه مې کوم احساس نه درلود. پښتو وه که نه، له هغې سره واده کول راته ځان ته سزا ورکول ښکارېده. په یوه میاشت کې مې واده وشو، زما سړه چلند یې له شونډو تبسم نه اخیست، زما تیښتې یې خوا نه وربدوله. اکثره به له نورو سره وم، هغې به هیڅ نه ویل. دې کار یې زما په زړه کې هغه ځورونکی شک لا زیاتاوه، چې ګویا زړه یې له ما سره نه دی، بل چا سره دی. نو زما نږدېوالی یا لرېوالی ورته مهم نه دی. یوه میاشت تېره شوه، پوه شوم چې ناروغه ده. یوه ورځ یې حالت ډېر خراب شو، ډاکټر ته یې بوتله. د ولسوالۍ ډاکترانو ویلي وه چې دلته علاج نه کیږي، ولایت ته یې بوزئ. کور ته چې راغله لږه ښه شوې وه. بله ورځ مې مور راته وویل، زویا میرمن دې ولایت ته بوزه چې هلته یې سمه معاینه کړي.
موال اموري د مسافرې ملګری مې لیدو ته راځي، تا او پلار مې ورسره لاړل شي. هغوی چې ولایت ته وخوځېدل زه ورغلم، د هغې هغه صندوق مې خلاص کړ چې د پلار له کوره یې راوړی و. د جامو منځ کې مې یو دسمال وموند چې غوټه وه، هغه غوټه مې خلاصه کړه، لیکونه مې پکې وموندل. د زړه درزا مې بیخي زیاته شوه، که زما شک سم وي نو باید مړه یې کړم. هغې تر نهم ټولګي ښوونځی لوستی و، ډیر ښکلی خط یې درلود. لیکونه په ترتیب قات شوي و، لاسونه مې له ډاره او غوسې رېږدېدل. لومړنی لیک مې خلاص کړ، پیل کې زما نوم لیکلی و، زما د زړه سکونه. هغه ورځ چې تلی له دې ملکه دې ټولې خوشحالۍ ځان سره یوړې، زما روح دې هم لکه سیوری ملګری و. زه دې هسې تش کالبوت دلته پرېښودم، پوهیږي هغه ورځ مې ولې درته هسې خبره وکړه؟ د دې لپاره مې درته هسې وویل چې غوښتل مې همت دې د سیف الملک شي. زما تقدیر داسې کور کې پیدا کړی وم چې خپل لور پلوري. ما مې لپې لپې وښکې خپل زړه ته تېرې کړې، ستا مخکې مې توی نه کړې، نه مې غوښتل چې کمزوری دې کړم. د تلو په ورځ مې دې لاره څارله چې رابه شي، خو ډارېدم چې هلته مې له خولې چیغه ونه وځي. کله چې خدای په معنی ته رانغلې ناهیلی شوم، مګر خوشحاله وم چې ته په واقعیت پوه نه شوې. دا د یو کال د تیر شو، نور نو کمزوری شوی یم، خپل زړه درنه نشم پټولی. مینه درسره لرم، بې تا ژوند نه تیریږي. دوهم لیک مې خلاص کړ، زما له تنه وتلې روحه راشه، ته د دې لپاره لاړې چې ما لاسته راوړې نه شې، چې ته راشیا و زه مړه یم، مرم در پس. دریم لیک، نن مې تر نور ورځو ولې ډېر یادېږي؟ یا واکس خو دې راولېږه، څو ورځې کېږي درته یو دسمال ګنډم، هسې دې تلو کې زما د لاسه نښه ځان سره وانهخیسته. څلورم لیک، په هغه ورځ چې تله یې زړه کې مې وسړیکه پیدا شوي، اوس هغه درد په ټول وجود کې احساسوم. ولې داسې فکر کوم چې دا درد مې وژني؟ نه غواړم داسې زنکدن ولرم چې ته نه یې. هغومره چې بې له تا ژوند سخت دی، هغسې راته بې له تا مرګ سخت ښکاري. راشه نور نو بس دی. اورېدلې مې وه د هغې دنیا یوه ورځ، د دې دنیا زر کاله کېږي. زه دې چې جدایي وینم، هره ورځ د هغې دنیا زر ورځې دي، او هره شپه د هغې دنیا تیاره کلونه. فکر کوم حریصه شوی یم، لږ بد ګمانه شوی یم، داسې نشي چې کومه بله یوه دې موندلې وي. نه، ته داسې کولی نشي، زما مینه دې د زړه په تلو کې ده. پنځم لیک، ډېره ناروغه یم خو چاته غږ نه کوم. زه وایم چې په دې نورو دردونو کې ستا د بیلتانه درد لږ ورک شي، خو اول احساسوم چې نور دردونه ستا د بیلتانه په دردونو کې ورکیږي. شپږم لیک، په غټ خط یې لیکلي وه، راشه که نه راځې ادرس دې راکړه چې زه درشم. نشم ویده کېدای چې ویده شم تا سره یم، کاشکې ټول عمر ویده وای. اوم لیک درته لیکم، خونه یې درسته وم. فکر کوم چې تا ته به مسافري سخته شي، مګر بیا یې هم لیکم. پوهیږي ولې؟ تا ته د لیک لیکلو په وخت داسې احساسوم لکه تا سره چې خبرې کوم. لیکونه چې خلاص شول، په دسمال کې لیکلي جملې چې خامک یې ګنډلې وه ښکاره شوه. خولۍ دې پاکې کړه، هېره مې نه کړې. نور مې نو چیغه لستنې ووته، لیکونه او دسمال مې په وښکو لانده شول. تر مازیګره مې وژړل، د کلا د دروازې د خلاصېدو غږ راغی. کړکۍ نه مې وکتل، هغه وه مور او پلار مې له مټو نیولې وه، په سختۍ یې قدم اخیست.
ما پر مخزان واچو سلګیو نیولې وم د خونې دروازه خلاص شو. دوی را ننوتل. پلار مې غږ وکړ، هلکه پاسه. هغې په ناروغ آواز وویل، ستړی به وي، ویده دی، مه یې راویښوئ. مور او پلار مې چې له خونې ووتل، زه مې ځای کې کېناستم. هغه بیا د تل په څیر موسکۍ شوه، راویښ شوې. سترګو ته مې ځیر شوه، څه شوي دي؟ سترګې دې درد کوي؟ غوښتل یې له ځایه پورته شي، دومره زور پکې نه و پاتې. ورغلم، مخ ته یې کېناستم. وروسته له کلونو یې سترګو ته ځیر شو. ولې دې داسې وکړل؟ وارخطا شوه، څه مې کړي دي؟ ورغلم، له صندوقه مې هغه د لیکونو ډک دسمال راواخیست، په مخ کې مې کېښود. هغه چت کې سترګې وګنډلې، بیا یې ما ته راوکتل. نو ته په دې هر څه پوه شوې؟ په ژړغوني انداز یې رو وویل، کاشکې نه وای پوه شوی. ما چیغه کړه او هغه مې غیږ کې ونیول. هغې هم غیږ کې ټینګ ونیولم او له ژړا ټول لرېږدېده. په مخه او سترګو مې ښکل کړه، ولې دې داسې وکړل؟ هغې خپلې اوښکې پاکې کړې، تریخ تبسم یې په شونډو راغی. هی، همدا به نصیب و، او هغه هر څه ضرورت. دا دې هماغه صبر و چې ته مې لاسته راوړې. اوس نو دا ژوند ډېر ښکلی دی، سم لکه ستا د سترګو په شان. زما ژړا نه درېدله. په سلګو مې ورته وویل، بخښنه غواړم. ما وبخښه. هغې غوښتل چې پرې به مې وهي، خو د بالاخت د جګولو وس یې نه و. وروسته چې مې اوښکې ودرېدلې، ترې مې وپوښتل، د هر څه دې څنګه تېر کړل؟ زما سوړ حالت او هغه تیښته دې څنګه وزغمله؟ هغې اسویلی وویست، بیلتون دې سخت و. دې ورځ په هیله مې وزغمه. بیا یې زما مخ په لاسونو کې ونیوه. سترګو ته مې ځیر شو، اته نه پوهېږي چې ستا په څنګ کې اوسېدل ما ته څه معنا لري. ما د دې ورځې لپاره ډېرې شپې په ویښه رڼې کړي دي، نو تا سره په یوه انګړ کې اوسېدل ما ته په جنت کې د اوسېدو معنا لري. شپه شوه، مور او پلار مې ور وغوښتم. مور مې په ژړا شوه، زویه په څومره خواریو دې وکړله؟ هغه دی حال شو. پلار مې راته وویل، د خدای جل جلاله فیصله به داسې وه. میرمن دې د سرطان ناروغي لري. ډاکتران ویل چې وخت یې ډېر تیر شوی او علاج یې نه کېږي. یو میاشت نور به ژوندی نه وي. پلار مې لګیا و، خو نور یې زما خبرې ونه اورېدې، بې هوشه شوی و. ډاکترانو رښتیا ویلي وو، هغه 15 ورځې زموږ مېلمنه وه، خو تر مرګ یې هغه تبسم په شونډو وساته. هغې په ناروغۍ کې هم ما ته ډاډ راکوه. د زنګدن په وخت کې رانه وغوښتل چې په غېږ کې ټینګ ونیسم. هغه مې ژوند ته راغله او بیره ته لاړه، خو په تلو کې له ما نه هر څه یوړل. زه یې ټول عمر د خپل تصویر سره یوازې پرېښودم. ګرانو، نننۍ کیسه همدومره وه. که د کیسې په اړه کوم نظر لري، مهرباني کومنټ یې کړئ، او بیا هم واټساپ ته میسج وکړئ. بخښنه غواړم چې ستاسو کومنټونو ته ځواب نشم درکولی. نه پوهیږم څه مشکل دی، ځواب نه درکول کیږي، یوازې لایک کول کیږي. او هو، که کومه پوښتنه نظر لري، کومنټ بیا هم واټساپ ته میسج وکړي. تر بیا او بل کیسې مو په پاک او مهربان رب سپارم.